مننه جی ښه جی وایي ژوند د شکرانو کې لګي سرې وینې زکات کې لګي ژوند شکرانو کې لګي سرې وینې زکات کې لګي او پښتانه خدای خبر د کومې شپې خیرات کې لګي تاسو خو ودرېدئ او کېناستئ سلام اړوئ تاسو خو ودرېدئ او کېناستئ سلام اړوئ زمونږ خو ټوله زندگی په یو رکعت کې لګي تاسو خو ودرېدئ او کېناستئ سلام اړوئ زمونږ خو ټوله زندگی په یو رکعت کې لګي او د مرغۍ پرته هم څلور ځله کینو او پاسو زمونږ بېشماره پیوندونه ملاقات کې لګي د مرغۍ پرته هم څلور ځله کینو او پاسو زمونږ بېشماره پیوندونه ملاقات کې لګي او ټیکنالوژي خو د یورپ نه تیز زمونږ سره ده ټیکنالوژي خو د یورپ نه تیز زمونږ سره ده ډز د پنډۍ نه را روان شي مرغۍ سوات کې لګي ټیکنالوژي خو د یورپ نه تیز زمونږ سره ده ډز د پنډۍ نه را روان شي مرغۍ سوات کې لګي یو یتیم ناست دی په فټپات او زه په زړه کې وایم یو یتیم ناست دی په فټپات او زه په زړه کې وایم دا کوم لالونه د دې کلي په فټپات کې لګي یو یتیم ناست دی په فټپات او زه په زړه کې وایم دا کوم لالونه د دې کلي په فټپات کې لګي او زما د مات زړه په ټوټو رضا کوي رقیبان امید صاحب زما د مات زړه په ټوټو رضا کوي رقیبان د شهید شوي جومات کاڼي سومنات کې لګي نن هم پوه نه شوي ګنې تا خو مصلې زړې کړي نن هم پوه نه شوي ګنې تا خو مصلې زړې کړي د ایمان پته خو اکثر لومبي رکعت کې لګي او اکثر ته یو دلال ته بل دلال سیره جوړه کی اکثر ته یو دلال ته بل دلال سیره جوړه کی زمونږ ګلونه د کمسلو په سوغات کې لګي او تا خو خپل قد د چا د ړنګې کوټې ستنه نه کړه تا خو خپل قد د چا د ړنګې کوټې ستنه نه کړه ستا د وجود خاوره خو ټوله ستا په ذات کې لګي او منظره ته لا د ایمان په تکمیل نه مامور زړه د ګودر ته ځي راځي سر د جومات کې لګي بیا به تاسو دوه وایم وایي د خپل تاریخ او د کردار دستور عمله د خپل تاریخ کردار دستور عمله ستا هر انکار د پښتنې خاورې منشور عمله سوک کابلې کا اوس دا خلک هسې نه پوهېږي سوک کابلې کا اوس دا خلک هسې نه پوهېږي میدان نه راشه د یزید په وینو سور عمله ته چې زمری لکه غړمبېږې زه په زړه کې وایم های لیونی های د سرې جنډې غرور عمله د هر پښتون د ساس کی حساب پور دی پتا تا نه شال غواړي د وطن د شهید لور عمله ستا په رګونو کې خمار د باچا خان د ویني ستا په احساس کې د غنی بابا شعور عمله پتا کې جوش او حرارت د پښتنې د پیو ستا په نظر کې د ولی د سترګو نور عمله ټیټ نشه تک ټیټ شوي ټوله پښتونخوا ټیټه ده اسفندیار نه پیدا شوي یا باتور عمله دا یزیدان په ولی باغ کې ستا په خپو غورځوم په هر فرعون به منظور کړم په هر فرعون به په زور کړم منظور عمله د وخت قاضي نه به د ژوند د رحم سوال نه کوي دار به په غاړه کې راوړي منصور عمله او د منګوري زمرد به په زور وباسي تا نه به غواړم صله د هر مزدور عمله ځان درنه هیر ښه دی کور هیر کا سر هم مه یادوه خو د منظر خبرې یاد لره ضرور عمله ډېره مننه